یو سړی راولاړ شو لمونځ یې کوئ او دا لمونځ یې بغیر د اوداسه کوئ. د لمانځه دپاره خو اوداس ضروري دی، فرض دی. بغیر د اوداسه خو لمونځ نه کېږي. اوس یو سړی وایي استخفافا، مطلب خاص خبره نه ده یاره، اوس خامخا اوداس کوي، بغیر د اوداسه لمونځ صحیح دی. حالانکه الله فرمایي نه دی صحیح، د الله رسول فرمایي نه دی صحیح. نو که دا خبره ده وکړله چې بغیر د اوداسه لمونځ کېږي، وروره ضروري خو نه دی چې خامخا به اوداس کوي، دا سړی د الله د آیاتو خلاف شو. چې الله فرمایي تاسو لمونځونه کوئ، څه کوئ؟ اول به اودس کوئ. نو ته راولاړ شوې بغیر د اوداسه د لمونځ حلال وبولئ، حالانکه هغه حرام دی. دغسې یو چا بغیر د اوداسه لمونځ وکئ، دا نه توهین یې مقصد نه و، سستي وه، کهالت و، کافر کېږي نه، ګناهګاره دی. که دا ووایه چې یاره اودس نو څه ضروري نه دی چې خامخا به اودس کوي، لمونځ دی بغیر د اوداسه یې هم وکړه، دا د لمانځه توهین دی، دا د الله د کلام توهین دی، دا د محمد رسول الله د کلام او د حدیث توهین دی. نو لہذا په دې سړی کافر کېږي. خبره م لږ ښایسته سر خلاصېږي. ته د خامخا د جنت خبرې به کوو، بیا ته خوشحاله یاست. داسې وخت به راغلی، نعوذ بالله نعوذ، دا خبرې به زما ستا تر خوله وتلي، بیا به څه چم کوې؟ کم سے کم دومره خو به خبر سو چې یاره دا کفر دی، ما 100 واره ویلی دی، دا شرک دی، ما 100 واره کړی دی. یا الله زه معافي غواړم، ما چې کله کله هم دا غلطه خبره کړې دی، یا الله زه معافي غواړم، زه توبه ګزاره یم، زه پښیمانه یم، زه نادمه یم یا الله پر دې خبره چې زما در خوله دا خبره وتلې ده. بیا علما فرمایي وای که چیرې یو سړی راولاړ سو شراب یې څښل، شراب، نو شراب حرام دی، هېڅ یوه ذره شک نشته پکې. شراب یې څښل، دی راولاړ سو، بسم الله شریف یې ورباندې وویل. بسم الله سړی پر حلال ووایه. یو سړی بدکاري کوي، بدکاري، بسم الله یې ورباندې وویل. لکه یو سړی د خپل کور والا سره ژوند تېروي، بسم الله شریف ووایي، د الله نوم واخلي، حلال کار دی، الله او رسول فرمایي. نو که یو سړی راولاړ سو پر شرابو باندې بسم الله وویله، یو سړی راولاړ سو پر بدکارۍ باندې بسم الله د الله نوم وایي، دا سړی کافر کېږي په دې خبره. ولې؟ بسم الله خو د حلالو دپاره ده، تا پر حرامو څنګه وویله؟ دا خو معلومه خبره وي. په دې کې انسان ته شک نور پاتېږي. مولانا اشرف علي تنوي صاحب رحمه الله فرمایي، وایي که چیرې چا و چاته ویلې، ته ولې روزه نه نیسې؟ چا و چاته ویل ولې روزه نه نیسې؟ هغه ورته روزې دي هغه څوک نیسي چې د غرمې ډوډۍ نه لري، چې په کور کې د وړو مټ نه وي. وروره هغه خلک د روزې نیسي چې وږي دي، تږي دي. زه ولې روزې ونیسم؟ اشرف علي تنوي صاحب رحمه الله فرمایي، فتاوای دارالعلوم دیوبند، هغه وایي دا خبره چې دا کم چا وکړه په دې سړی کافر کېږي، په دې سړی کافر کېږي. او دا خبرې زموږ په معاشره کې لږ لږ بالکل لږ نه دي، ډېرې دي، بیخي ډېرې دي. بیا روایاتو کې راځي، علما فرمایي که یو سړی راولاړ سو دا خبرې وکړله چې چا ورته ویلې چا د چا سره جنګ و، ولې یاره داسې مه کوه، پرېږده پرېږده. لکه موږ چې کله ګواښ کوو د چا، موږ وایو پرېږده یاره، ته پرېږده، بده خبره، جنګ یې. بل ورته وایي وایي اوس خو ته راته وایه چې محمد رسول الله راته ویله دي، ولاکه پرېږده. محمد رسول الله دا کلمات کفریه دي، دا داسې درنه موضوع ده عزیزانو. نعوذ بالله نعوذ بالله نعوذ بالله. نه غواړم چې یو سړی له ایمان له اسلام ووځي، لکه چې ځان نه غواړم داسې جهان هم نه غواړم. خو لیکن زما او ستا معاشره د دې خبرو ډکه ده. موږ دا نه وایو ولاکه د محمد رسول الله راڅخه خلاص کړي، ته مه کوه داسې مه کول. اوس خو ته راته وایه چې نبي علیه السلام راولي لا یې ولاکه معاف کړم، دا زموږ ته معاشره کې نشته. د دې څه معنا ده؟ د دې خو د هغه معنا ده چې محمد رسول الله ما ته وایي زه نه کوم. حالانکه علما فرمایي، مولانا مفتی عبدالشکور فرمایي قاسمي علیده پر کفریات کتاب لیکلی دی، هغه وایي که یو چا دا وویله چې د اسمان د خوا غږ را باندې وسي لا یې ولاکه پرېږدي. د اسمان د خوا، د اسمان د خوا څوک غږ کوي؟ د الله له خوا راځي خبره و، جبرائیل امین علیه السلام به راځي. نو دا خبره که چا وکړه په دې سړی کافر کېږي. که یو سړي دا وویلې چې ولاکې خدای لره باندې اثبات کړي، کله څوک یو خبره وکړي وایي ولاکې خدای لره باندې ثابته کړي، ولاکې خدای لره باندې واړی دا خبره،
دا زموږ په مجلسو کې څه کنه یو سړی ځان دومره پاک بولي هغه وایي خدای ولا کر باندې واړی دا خبره خدای ولا کر باندې اثبات کې دا خبره نو گویا تا د الله و طرف ته د عاجزۍ اشاره وکړه چې الله عاجز دی صحیح سو بیا کته وانه چې دا کار سوی نه دی نو خدای پر ما څنګه اړی یعنی ټیک دی سید خدای پر تا څنګه اړی نو د دې خبرې څه ضرورت وکړي دا خو تا د خپل خبره د الله د ذات سره یو شی کړله لکه چې څنګه زما خبره رښتیا ده او دغسې الله پر ما اړولی نسي دا زما ستا په معاشره کې دي که نه دي نو بیا که چا د خولې دا خبره وتلې وه هغه به څه شي اب مسلمان یې که به کافر یې هغه ته به اسلام ورپاته سوی هغه سړی په اسلام کې پاتېږي ځکه د الله رسول فرمایي کله کله یو سړی داسې خبره له خولې وباسي چې د په وهم او ګمان کې هم نه د الله په دربار کې تر قیامته له ده ناراضګي ولیکل شي الله فرمایي زه جن ناراضه یم د الله په کتاب کې تر قیامته الله رب العزت ولیکي چې زه له ده ناراضه او دا به د قیامت تر سهاره دا خبره وي او د الله رسول فرمایي د دومره جهنم ته لاندې ورلکي لکه مشرق و مغرب راواخله د الله رسول فرمایي د دومره پر دا یوه خبره جهنم ته لاندې ولاړ سي لکه 80 کاله چې سړی جهنم ته یو شی وغورځي په 80 کاله کې کم ځای ته رسېږي دغه معمولي خبره انسان هغه ځای ته ورسېږي صحیح سلو بیا علما فرمایي یو سړی راولاړ سلو دا یې وویلې چې یارا ما خو ایمان راوړی ما اسلام راوړی زه مسلمان سوم ما ایمان راوړی زه مسلمان سوم بل سړی ورته ویل موږ په اسلام کې څو شکر وکړو چې پاته تسولې صحیح سو موږ په اسلام کې څه شکر وکړو چې پاته تسولې یو سړی وچاته ویل ته درځل مانځل ورلاړ شو هغه منځونه خو ته کوې څه فایده یې درته کړې ده منځونه خو ته کوې څه فایده یې درته کړې ده علما فرمایي په دا ټکي انسان له اسلامه وځي کوروالا ورباندې طلاقه ده او دا سړی کافر کېږي په دې خبره باندې ته ما خو یوه ناولاده خبره نه درته کړې هغه خبره خو نه یې کړې چې زموږ د معاشرې سره تعلق نه لري خاص ما استاد معاشرې سهار ماښام په هر مجلس په هر جنګ کې په هر جنجال په هر جګړه کې موږ دا خبرې چې دي اورو اشه چې دا خبرې مې وکړه نو په دې خو زه نه خلاصېږم چې یاره بس نو ما له خشم راغلی د خشم د وجې مې وکړو نو لحاظه پروا نه لري دا خبره ده الله رب العزت ما په دې پرېږدي چې تا له خشم درلی نو لحاظه تا غلطه خبره وکړله نه مې پرېږدي نو لحاظه دا خبره که چا کړې ده هغه د اسلامه وتلی دی هغه د اسلامه خارج دی هغه ته په اسلام کې ګنجایش نشته که واده لري پر هغه باندې خپله کوروالا چې دغه طلاقه شوې